بینش و پرسش در امتداد خبر، بحث ها پیرامون اتفاقات و رویدادهای بازتابیافته در کشور، منطقه و جهان. رادیوی ملی افغانستان پیشکش می کند. بسم الله الرحمن الرحیم. شنوندگان محترم برنامه بینش و پرسش، خوش آمدید. چند روزی پیش اتحادیه اروپا نامهای رئیس دادگاه عالی، سرپرست وزیران وزارتهای معارف و عدلیه حکومت امارات اسلامی را در فهرست تحریمهای انعطاف گنجانید. مولوی ذبیح الله مجاهد، سخنگوی امارات اسلامی، در واکنش به وضع محدودیت‌های اتحادیه اروپا بر مقامهای امارات اسلامی میگوید که سیاست فشار بر حکومت امارات اسلامی نتیجه بخش نیست. آقای مجاهد از اتحادیه اروپا میخواهد که به جای اعمال فشار و تحریم، راه تعامل و گفتگو را در پیش بگیرند. سخنگوی امارات اسلامی در این باره گفته، ایوازی آن که از اعمال فشار و تحریم ها استفاده شود، باید انتخاب تعامل دیالوگ و تفاهم برگزیده شود. استفاده از تجارب ناکام و سیاست های تحمیل همچنان اعمال فشارها علیه افغان ها در قبل هم نتیجه نداشته و از این بعد هم نتیجه نخواهد داشت. این که تحریم این سه مقام امارات اسلامی چه تأثیری میتونه داشته باشه؟ آیا اتحادیه اروپا به این پی خواهد برد که تحریم مقامات امارات اسلامی نتیجه نمیدهد؟ و در نهایت هم اتحادیه اروپا آیا راه تعامل را در پیش خواهد گرفت؟ برای بحث بیشتر روی این موضوع بحث میکنیم با مهمانان برنامه، هر یک مولوی زمرالدین، ادیب آگاه مسائل سیاسی، و همچنان دکتر فیاض صافی، آگاه مسائل سیاسی، که شان را از طریق خط تلفن در برنامه با خود دعوت کردیم. ادیب سی محترم، سوال نخست از شما میپرسم، این که اخیراً اتحادیه اروپا نسبت آنچه که بر سی مقام امارات اسلامی تحریم وضع کرده سیاست فشار را برگزیده، چه فکر میکنین؟ آیا چی تأثیری میتونه بر مردم افغانستان و به افغانستان داشته باشه؟ اولا سلام تقدیم میکنم به شما، به مهمانان گرامی و شنوندگان عزیز. علیکم سلام. تأثیر تحریم بالای ملت افغانستان و بالای دولت افغانستان بگونه می باشه. چرا؟ که تحریم به معنی چی است؟ تحریم یک نوع فشار سیاسی برای اهداف مشخص است. یک موضوعی رسیدن که به منفیت هر دو طرف بوده، یعنی به یک گونه موضوعات خود را بالای کشور مقابلشان قبولاندن از طریق فشارهای سیاسی، که یک از اون فشارها همی تحریم ها می باشند. ما مثاله های زندهش داریم، مثلا کشور ایران امروز یک تحریم های امریکاست و ایران امروز حاضر به این است که نشست اتمی بکنه و از لحاظ اتمی با امریکا بحث داشته باشه و به یک توافق برسه. بنابراین اینا به این فکر هستند که افغانستان هم بمانند همو کشورهاست و ما میتوانیم که با تحریم های ما اینا را قانع به این بسازیم که اهداف آنها را، گفته های آنها را تطبیق در افغانستان بکنه و اینها و گفته های آنها را قبول بکنه. بنابراین به این ایده و به این تفکر اونا پیش میرن و بالای مقام های امارت اسلامی افغانستان چی میکنه؟ تحریم وضع میکنه که اینا این تحریم هایشان از دید خودشان یک گونه فشار است. ولی اطمینان به این داریم ما شما که امارت اسلامی افغانستان از اکثریت دولت هایی که امروز در جهان ما شما میبینیم فرق داره و این یک کشور، این یک نظامی نیست که با اندکترین موضوعات و با اندکترین فشارها خود را ایجاد بوده. و الحمدلله همه کسایی که امروز در رأس سیاست هستن، اینا از علوم دینی آگاه هستن، از سیاست اسلامی آگاه هستن، اونو گفته ها و اون فرمایشات غرب که در مغایرت با اسلام قرار نداشته باشه، اونا اگر این با ما تذکر بتن یا نتن ما این را تطبیق میدن. ولی اون چیزهایشان که در مغایرت با اسلام، در مغایرت با عرف و کلتور افغانی ما هستن، ما به هیچ وجه با هیچ فشاری آماده به این نیستیم که او را قبول کنیم و در قوانین خود او را بگنجانیم. صافی سیب، ادیب سیب دیدگاه خود را داشتن در مورد تأثیری تحریم ها بر مقامات امارات اسلامی. میشه مشخصا پاسخ شما را هم در این مورد داشته باشیم که اخیرا سه مقام امارات اسلامی از سوی اتحادیه اروپا مورد تحریم قرار گرفتن و ذبیح الله مجاهد، سخنگوی امارات اسلامی، هم در این مورد واکنش داشتن، گفتن این نتیجه بخش نیست. نظر شما در این مورد چی است؟ گردنوار تا او ده هیوار طول وگلو تا به داخل و به هر کختن نیک هیله و سلامونه وایم. علیکم سلام. بایو وایم چو دا ده اثر حکومتونو حق ده چه ده خپل هیوار طولی چاری داخلی چاری په خپل ده خپل کلچر، ده خپل دین، ده خپل قرآن مطابق مخیز. نویوال ده همه جو رجنا چه کل امارت اسلامی خپلی پخی ده افغانستان خوره ده پاکه
او دا خاوره د دوی په تسلط کې رااله نړیوال زمونږ د ملت سره په دښمنۍ کې دي نه یوازې دا چې د امارت سره د افغانستان د مظلوم ولس سره دښمني کړي او د دوی بانکونه او پیسې په غارت ویوړي غلا یې وکړه د افغانستان د ولس د افغانستان د مظلومو خلکو نه غلا کړي د اولې ورځې هم د دوی نیت ښه نه و ځکه دوی دې هېواد ته په بدماشۍ راغلي او دوی خپل راتګ ماموریت نه د ځان په خیر وي او نه د دې هېواد په خیر وو بلکې خپل شوم اهداف یې راوړي وو خلک یې مړه کړه ظلمونه یې وکړه خاوره یې زمونږ بېلمازه کړه او زمونږ هېوادوالو ته یو عالم جنجالونه او دردونه راپېښ کړه بناً دوی د همغه خصومت او د همغه دردونو په اساس چې دوی دلته اوس کورونه مات شوي د دې هېواد ته په تیښته بریلي شوي او څې مړه او څې زخمي وتلي دوی دا دښمني تر ابده پورې چې قرآن ویلي ده دا دښمني نه پرېږدي دا د امارت اسلامي حق دی چې یو جغرافیایي په لاس کې ده د خپل هېواد د عزت او د خپل هېواد د تاریخ او د خپل جغرافیې د ساتلو لپاره باید په خپله د خپل ملت یو ځای داسې قانون او لاره جوړه کړي چې هغه د دوی په ګټه وي موږ نه شو کولی چې پردي نازونه او پردۍ ګټې په خپل هېواد کې ژوندۍ وساتو موږ نه شو کولی چې د پردۍ مردارې څېرې او سفیرانو په شکل باندې قواري موږ دلته په خپل هېواد کې واکمن کړو پس دا زموږ د نجیب ولس د خلکو او د مظلومو ولسونو یو ارمان و چې سوکالي راشي قرآني نظام راشي الحمدلله اوس په خاوره کې قرآني نظام راغلی سوکالي راغلی اوس هغه درې سوه شپږ سوه جنازې ځمکې ته نه ښکته کېږي نو ځکه د خارجینو دا حالت هم په موږ پیرزو نه دی او نه غواړي چې دا سوکالي افغان بچي ته او افغان خور او افغان مور ته ورسېږي پس دوی په کمین کې دي او همیشه د شومو او ناولو اجنډاو چې هغه افغان په وینه کې ولامبي او همیشه د افغان په سر پردۍ تیرې وګرځي او زموږ حریم د پردو ناولو بوټانو د پښو لاندې شي اوس نه نور دا کارونه نه کېږي دا لمانځي او مجاهده خاوره او زما بوټي او کاڼی دتان نه خلاص شوی زموږ اجنډا زموږ تاریخ اوس راژوندی شوی موږ نه غواړو چې زما په زرین تاریخ کې بیا یو بار د ناوړه خارجیانو یهودانو او مشرکانو او ناوړه قدم بېږدي ښودل شي دا د نړیوال د افغانستان د ولس سره او نه غواړي چې د افغان بچې په سوکاله کې ژوند وکړي زموږ دا راغلی امنیت او سوکالي هم رانه اخلي مشکلات به وي په حکومتداریو کې به یو څه ستونزې پېښېږي په نورو مترقي هېوادونو کې هم پېښېږي ولې لاره د حلې دا نه ده چې ټوله نړۍ دې د امارت سره او یا د افغانستان د ولس سره دښمني اعلان کړي چې زه تا نه پېژنم چې دا کار دوی هرګز کولی نه شي دوی موږ ته محتاج دي موږ په نړۍ کې د یو اوربیټال په شکل د یو زنجیر په شکل ټولو هېوادونو سره په سالم ډول چلېږو هېڅ نوه تود کاڼی هېڅ نوه موضر عمل د امارت دخوانه یا زموږ د حکومتدارۍ دخوانه خارجیانو او بهرنیانو ته پېښ شوی نه دی بس نړیوال دې د اسلامي ترحم د مخې کې نه وي د انساني ترحم د مخې کې نه وي د بشر په صفت دي د افغان حقونه ومني پرېږدي چې دا حکومتداري په څه شکل په کومه شیوا په کوم ډیزاین په نړۍ کې حکومتداري کوي موږ د خلکو د ډیموکراسۍ خوند هم ولیدو شل کاله دې هېواد ته د ډیموکراسۍ په نامه زهر راغل دا هېواد مړ شو دا هېواد ژوبل شو د دې هېواد بچي یتیمان شو خویندې کونډې شوې هدیرې هم زیاتې شولې او لا د وینو سیلابونه تر اخره پورې روان وو اوس چې لله الحمد هغه ساه اخیستل شوې نړۍ ولې ولې زموږ سره دښمني کوي د نړیوالو زموږ سره څه دښمني ده خو په شریعت دښمني ده تر څو چې زموږ شرعي قانون وي نړیوال زموږ سره روغه نه کوي ځکه نړیوال دلته تا ته د ډیموکراسۍ په نامه بربنډتوب راوړي زما خور او زما د لور نه پړونه ایسته کوي او غواړي چې د ډیموکراسۍ تر عنوان لاندې وحشت شروع کړي بربریت شروع کړي او هغه ناوړه اعمال چې په شلو کالو کې فقط موږ ته دمان تربیه کړه او یو څو مفتزل سریالونه او یو داسې پروژې په ټول عمر ونه کړه چې هغې پروژه کې زما خیر وي زما د بغ بندونه زما سړکونه زما منفعه فابریکې همدغسې پاتې دي محتاج محتاج پردیو ته د پردي په لین کې یو برخ راتېر شوی کله سحر قطع او ماښام شروع کړي پښته دریابونو پښته سیندونو پښته معدن کې من تر اوسه پورې دلته فقیر پاتې یو هېڅکله د نړیوالو دا اوسنۍ سوکالي او دا اوسنۍ د حکومت دبدبه او دا اوسنۍ حالت را
راتګ دا هیڅ کله هغوی ته د مزې وړ نه دی، هیڅ کله د هغوی په شان کې نه دی. هغوی خپله اوږده اجنډا د بعضې موضوع افرادو چې هغه پوستکی صرف د افغان وي دا به مونږ ته تربیه کوي په هر نامه چې وي، او بیا به یو بار بارود پورته کېږي، بیا به یو بار زما خور په وینو رنګېږي، زما کور به رنګېږي. هرګز افغان بچی نور دوی ته اجازه نه ورکوي چې بیا دې زما هیواد ته جنګ راشي، زما په هیواد کې دې ویر وي، زما په هیواد کې د خلکو ته د ناسوبیا او یا د بدبختۍ اعمال شي. نو بس د ده نه معلومه او جوته ده چې د دوی اراده او نیت د راتګ اول نه شل کاله د مخې، پنځه کاله د مخې یا دوه کاله د مخې هم اراده پاکه نه وه. دوی چې زموږ ګران هیواد ته راتلل، خپل شون اهداف، خپل شیطاني اجنډا یې راوړله، او د خپلو ولسونو او د خپلو صلیبي لښکرو او د خپلو سرو لښکرو د خوشحالیو دپاره راوړي. کم وحشت نه و چې په افغانستان کې ونه شو. د آدم علیه صلات وسلام نه را په دې خوا په نوزاد زما لوبې وشوې، نوزاد مې دوه ټوټې شو، مدرسې مې په بمونو والوتلې، زما د هیواد د هرې ونې او شنه بوټي نه پوښتنه وکړه چې دینه کې د خارجي بارود څونه پراته دي. تشکر. او رغورو نه دې پوښتنه وشي چې ستا په سینه کې بهرني اجنډا او بهرني بارود څونه پراته دي. بس دوی راغلي وو فقط د وحشت دپاره، د ترهګرۍ دپاره، او افغانستان یې واخېست په لوټمارۍ یې واړو، او مونږ یې د بدبختیو سره مخ کړو. وخت په کار دی دې اوسني نظام ته چې دغه ګړو خوړو افغانان بېرته راټول کړي، دا سوری سوری ملک بېرته ترمیم کړي، او دا پاشل شوی او دا خلک چې په نړۍ سره پاشل شوي دي دا بېرته د خپل پلار او د خپل نیکه په تاریخي تغام راټول کړي، تر څو مونږ د یو سمون او باثباته او د یو پرمختللي افغانستان په طرف ولاړ شو. د خدای لپاره د نړیوال نور شیطاني اجنډا مونږ ته نه راوړي. د خدای لپاره د نړیوال د افغانستان د ولس سره دښمني نه کوي. الله در ازاد پر نور تاسوله نړۍ د دښمنه مخ ته غالي نه ورته او را پاتې شي، او دا حکومت دې په سالم ډول باندې په ډېره سلامتیا او په ورین تنظیم کې قبضه کړي. که مکني او کاسي شورا چې په هر اجازه ورکړې نه وه هغه به اصلاح کېږي، او هر هغه څه چې په قرآني نظام کې راغلي او نړۍ یې زموږ نه برخلاف غواړي هرګز به د دې شهیرانو د دې وینو او د دې تنکیو زلمیانو دغه لږ قرباني ورنه کړو. مونږ به دا هېڅکله ادر ورنه کړو چې دا دې د پردیو اجنډا نه قربان شي. دا هېواد ته راغلي څو کالي د لمدو غوښو په بدیل راغلي، د وینو په بدیل راغلي، او د افغانستان خلک چې کوم څو کالۍ کې سر اخلي دا خیرات د نړیوالو نه دی. تشکر صوفیسی. مکیزونه نه کوي، نازونه دې نه کوي، او خپل هغه باجونه دې د نړۍ نه نه اخلي لکه چې تېر عمر یې اخیسته. اوس دلته به یو بااقتداره او مسلح او په نظام د قرآن برابر نظام راغلی، او د دې نظام د تقویې دپاره، د دې نظام د هرکلي دپاره په کار ده چې نړۍ یو ځای د افغانستان د ملت اوازونو او د دوی غوښتنو ته به توجه شي. مونږ خپلې غوښتنې لرو، مونږ خپل حکومتدارۍ کې به وړې وړې کلمې وي دا به سره را اصلاح کېږي، او تخصصي کسان به برنامو باندې یو ځای د خپل هېواد رنګ سره مشغلي کوي. دا په ده معنا نه ده چې نړۍ زمونږ همیشه ځوروي، د مظلومیت نه سوء استفاده کوي، او همیشه دې غواړي چې د افغان په سر د پردیو تیارې او د پردیو د باروتو سوری روان وي. مونږ لله الحمد د ده توان لرو چې بل چا ته هېڅ ضرر نه رسوو، د بل هم تمنا لرو. او که چېرته څوک وحشت بنا کړي لکه څنګه چې لاسونه قطع شو، لکه څنګه چې ککرۍ وخوړلې، همداسې به افغانان د الله په مدد او زمونږ د خپل دین او جهادت او مجاهدت په توانایي باندې به وشي کړی چې د نړۍ ټولو کفارو ته چې څنګه دغه راغلي دوه پنځوس اشر او دوه پنځوس غوبل کسانو ته ماتې ورکړه، نورو ته به ماتې ورکړي. تشکر صوفیس. چې ټوله نړۍ او زمونږ ګاونډیان زمونږ سره ښه سلوک وکړي، افغانان په سینه کې ونیسي، او چېرته چې افغانان وي د هغوی سره ښه سلوک وکړي، او دلته دې هم مونږ په رسمیت وپېژندل شو. باوجود د دې چې په رسمیت پېژندل شوي یو، دا یو ملت دی، ټوله جغرافیه یې نیولې ده، یوه ولېشت بېدې نه ده، د ژوند کولو حق لرو، دا مو هېواد دی، خپل هېواد ته به خدمت کوو. وایي اوس هم دوی په قطر په خوله وایي چې مونږ نه ده منلې، نور ټول سفیران دلته هم شته، زمونږ هم په نورو ملکونو کې شته، خو هسې دا نړیوال د ده نه شرمېږي چې مونږ د نورو خلکو نه غلا کړې ده، لکه څنګه چې یو ماموریت چې اخیستی و او هغې د نورو ملکونو نه د افغانستان په نامه غلا کړې ده. اوس یېرېږي که زه امانت وپېژنم، زه د افغانستان ملت وپېژنم، نو هغه پیسې چې ما په ده نامه د خلکو نه وهلې دي هغه به بیا زه څنګه پوره کړم. دلته باید دین خبرې
او نزداد خبری بسیار که مشکل است نیست که در دنیا پول اتم کرده و اسم ازی که ما امرای اماره چی ما میله میکنیم و فعلا ما قبولش کردیم در اینی یک نزاکت وجود داره. پس در افغانستان در حکومت داری سرا در قره تکم تیو نزاکت دی که یو شرعی نظام منه لینی شاوی او بل زمانگا با اسم منه چی کمی پیسی اخیستی دی او بازار کی بولهی او دبلماری کردی دی از خلق و توس خجالت تکینی چه من سنگ دقا نظام پا خطر خطر مانا چنده کولا ولا و سنگا نظام تو ویچ زد تا پیجنم نو بکار دار حقایق و تریشی طول انسانان طول نرهی طول کفار طول مشرکان و مسلمانان یو ده دی حقایق و تریشی چه منگا یو ملتیو د ژوند کول حق لرو دا که زمونږ د پلار ده او مونږ د نور پرېږدي چې په خپل طبیعت باندې د قرآني نقشې مطابق خپل تشکر صافی صاحب، به شما برمیگردیم. ادیب صاحب محترم، حالا اتحادیه اروپا فکر نمیکنین که به جای در پیش گرفتن سیاست فشار راه تعامل را اگر در پیش بگیره ای بر نفع افغانستان و بر نفع اتحادیه اروپا باشه؟ خب در این باره یک چیز معلوم داره که نفع افغانستان هم در این باره یک مسئله داره در این تحریمش. مثلا وزیر معرف چرا در جمله کسایی آمد که تحریم شد، وزیر عدلیه و خواجه انقضات چرا به این اسلام چرا این سی نفر آمد دیگر کسایی دیگه نبود دیگه پیام داره اینا. وزیر معرف به دلیل بستن مکتب های اینا رو بلش تحریم ها آوردن، وزیر عدلیه رو به دلیل عدم گنجانیدن قوانین غرب در قوانین افغانستان به این رس گرفتن و خواجه انقضات رو به دلیل حکم نکردن به قوانین وضعیت چرا اونا تابع قوانین وضعیت در این جوان انسانی وزیر سیب معارف می اینا از لحاظ سیاسی اینا را که در لیست تحریم ها نیستن پیامی اونایی است که باید مکتبا باشه. ما این را میگیم که مکتب باز کردن نکردن دی یک فرهنگ افغانی ماست. اگر فرهنگ افغانی ما شریعت ما اجازه از دیره میده ما مشکلی نداره، وقتی اجازه شه نمیده ما به یک بدین اجازه را داریم. در این 20 سال ما شهید حال داریم مکتبا باز بودن. ما یک دکتری خوب در کل افغانستان نداریم. بسم الله اگر کسی نشان میده که دکتر باش که در سطح جهان بگه که من معصوم و یعنی کسایی که فعلا در پیستین بولده که در خندان میخوان که بسونی پاکستان برن مریضه هستن و میلیون ها نفر روزانه رفتی سو چرا میره؟ چون ما دکتری درست نداریم. اگر این معصر نبوده پس معصر نیست چرا این مکتب ادامه داشته باشه؟ یک مثلا مسئله دوم، مسئله دوم امروز اکثریت کسایی که از رو خانواده ایشان در مکتب اکتر می رفتن از طبق اونا امروز از این کار دولت استقبال می کنن و راضی هست. چرا؟ چرا؟ دختری که در مکتب رفت او دختر دختری پدر نشد، دختری که به مکتب رفت او تابع قوانی خانوادهش نشد، دختری که به مکتب رفت او سرش لوت شد، دختری که به مکتب رفت حجاب خود را فراموش کرد، حیای خود را فراموش کرد، او بالاخره به تعدادشان ارتباطی نامشروع با دیگر را پیدا کردن، جامعه افغانی ما لکه نکردن. بنابراین هیچ افغانی خواهانی از این نیست که با شرایطی که قبلا بود مکتب باز شود. اگر شرایط درستتر باشه بهتر، اگر نباشه یک بدیل جای مکتب باید از طرف حکومت به مردم اعلام شود. اگر مدارس باشه و یا یک بدیل دیگر و یا راهی بهتری برای این مقاصد وجود داره. یک مثلا مسئله دومی که وزیر عدلیه و وزیر و خاجان خوزاستی به ایجا آوردن که اینا قوانین غرب رو بپذیرن، آزادی های به طبقه اوناس بدن، آزادی های برای گروه های دیگری که در افغانستان هستن که اینا میتونن در آینده از این گروه ها بمانند آره دست استفاده بکنه که بمانند سیاسیون قبلی هستن. بنان اینا میخواین که قوانین غرب در افغانستان تطبیق شود و اینجا اقلیت های مردم هم به اینجا سرم داشته باشند در دولت. اگر آدم اینجا شرابی از هر کس سازی افغان باید یک نفر باشه. چرا؟ من دیدم که من به عنوان یک پشتون او ازبکی که بهترین خدمتکار است من به پشتونی که خدمتکار نیست او را ارجحیت میتونم، او تاجیکی که خدمتکار است من به ازبکی که خدمتکار نیست او را ارجحیت میتونم. برای ما خادم کار است، برای ما ظالم کار است. از هر قوم و هر قبیله باشه برای ما مهم نیست. در اسلام تعصب لسانی، تعصب قومی، تعصب مذهبی هیچ وجود نداره. بنابراین ما کسی را در ذات حکومت کار داریم، کسی را از دولت مردها کار داریم که در سلطه حکومت را داشته باشه که اونا خدمتکار ملت باشه. نه اینکه غم برای ملت جور شد که باشه ما از قوم خود بگیم ولی او ظالم باشه. ما ظالم کار نداریم. از هر قوم، از هر قبیله باشه ولی او خدمتکار باشه. بنابراین اونها این چیزه نمیخواین. آبادی افغانستان به ضرر کل جهان است. اینا میفهمن وقتی افغانستان سر پای شود
محل تجارتی هست، یک محل ترانزیتی هست، معلوم دارد که اونها از لحاظ تجارتی هم نقص میبینن، از لحاظ سیاسی هم نقص میبینن، افغانستان اقتدار میداشه باشه، این هیچ وقت چشم اونها برداشت نمیکنه. کفار قسمی که صافق در گفتن، کفار هیچ وقت به این راضی نمیشه که مسلمان دستش بالا باشه. الله میگه در قرآن از نشان فرموده ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، هرگز لن زن تاکید هست که هرگز از شما یهود و نصارا راضی نمیشه تا اینکه شما ملت از او از مفکوری از او از قوانین از او تابعداری بکنید. بله، ولو که امروز ریاست الوزراء اعلام بکنه که زنها آزاد خواهند بود، اعلام بکنه که با دوائل دولتی تمام خوش میکنه خواسته های سرمایه‌داری نجام میکنه، باز اینا راضی نمیشه، یک دلیل دیگه پیدا میکنه تا این کشور ما شما را افغانستان ما شما را تضعیف بکنه و نتونه که این کشور به سر پای خود بسپار شود. خلاصی هست که طریق غرب توسی صحیح هایش ایجاد میشه، البته برای خودشان عدیب سیب، حالا نظر با آنچه که شما گفتین فکر نمیکنین که فشار اتحادیه اروپا فشار بر حکومت افغانستان نه بلکه فشار بر مردم افغانستان باشه؟ خب نه، اون خدری را فشاری خانه کننده نمیدونم، بدلی از این که وزیر معارف اکثریت سالهایش در داخل افغانستان هست و این کدام مثلا مسئله بورسیا و این گفایی نیست که اون خدر خارج سفر کردنش چیز لازم ضروری باشه، بنام این کدام مشکل جدی را ایجاد نمیکنه. همچنان وزیر ادبیه و خازم خدا سکرتن ما هر خود میگیره که میگیریم از قرآن و سنت میگیریم، قرآن و سنت ما نه در اروپا است نه در امریکا است، ما خود ما قرآن و سنت داریم سباش بیش و این شکل ما به تحمیل قرآن و سنت به علما نیاز داریم که علمای ما نه در اروپا است نه در امریکا است، افغانستان غنام یکی از کشورهای اسلامی غنامند هست از لحاظ علمای دین، از این لحاظ الحمدلله ما مشکل نداریم. بنابراین ما اینجا یک چیزی که واقع میشه به قانون گذار و کسایی که از حقوق فهم و دانش دارن به اینکه کادرها ما ضرورت داریم، که یک کادرها ما الحمدلله در افغانستان ما خیلی زیاد هست، ما از این لحاظ هم کمپیوتر نداریم، پس فلان این فشارها و این تحریم های سیاسی که از طرف اتحادیه اروپا وضع شده این فلان نوار مشکل جدی رو برای مردم افغانستان ایجاد نمیکنه. فقط راهی حل اگر اونا قرار است بخواهیم که افغانستان یک کشوری نباشه که فقیر باشه از فرمانده باشه و اگر اونا نیت خیر دارن با این خودو بهترین اونها باید برسن، اگر نیت خیر دارن، اگر نیت خیر ندارن پس با این کارشان هم نمیتونه که هیچ وقت ما را از احزاب رسیدن افغانستان به خلاهای موفقیت باز دارن، چون ما همیشه با به یه اهدافی که افغانستان و اسلام افغانستان رو سرزلند بسازیم بابند هستیم و هیچ نوع تحریم ها بالای ما کنم تحصیل نمیداشته. تشکر ادیب سیب. صافی سیب محترم، همان گونه که آقای مجاهد گفتن که سیاست های تحمیلی همچنان اعمال فشارها علیه افغان ها در قبل هم نتیجه نداشته و از این بعد هم نتیجه نمی داشته باشد، آیا اتحادیه اروپا به این پی خواهد برد که تحریم مقامات امارت اسلامی نتیجه نمی دهد؟ دوی پا کم توفونو که چه گولی زمان در افغانان در پارایی وی اغیه نوری عروزوزی او چه کم در روانی جنگ دوی شروع کرده در افغانستان پا ولس و زمان پا حکمت بانی روانی جنگ دوی زمان زهنگتون خرابی دوی هیچ هم نشی کوله، دوی هاگه وقت چه دو پندوز غایانی دل تر حریفیلی و در افغانستان خلکو پا سر بانی غوبز بینا کرده و اشری دنری جو کرده و دو کفارو در حقیقی شل کلنه که دوی لاز استعورت نلری پا غیر دزنه چه افغانانی مرکل نور هیز لاز تراورنه نلری جناعن حسنی حکومت داری چه کم دریز نیولی دا هم نمیلت پا خیر ده زمان دا قرآنی گفت پا خیر ده او زمان دا دردیدلو آقا چا چه خبلی لمدی وقی ورکری داوی پا خیر ده من مسلمانان او افغانان دا دغ اعلان تشرا همیشه ولاریو چه بحرانیان دی زمان پا ملکی یرغل نکوی زما په اجندا کې دی لاس نه وای، زما په داخلي کارونو کې دی لاس نه وای، دا بیل مازان دی الله دی خاورې ته بیا نه راولي، دوی اجندا غلطه ده، دوی په خپل بشریت باندې عقیده نه لري، په شرافت باندې عقیده نه لري، په انسانیت باور نه لري، په اسلامیت باور نه لري، دای ټول هغه ظالمان دی راټول شي او د افغان نه د حق او د افغان نه د عزت لباس وباسي او نړۍ ته خندا او چکچکی کوي، هرگز ور پس بدنه من دا بی عزتی منلی نشو، من د خپلو حکومتونو نه هیله مندیو چې
چې د نړۍ دغه نازونو او مرکزونو ته نور ونه ګوري، خپله برنامه په خپل رب باندې لکه څنګه چې ځان سپارلی دی، زموږ مالک، زموږ خالق، زموږ روزي رسان، زموږ د عزت او د ذلت مالک رب دی. موږ به د خپل رب نه خیر غواړو، د هېڅ نه و خارجیان د موږ تمه نه کوو. خارجیان که د موږ سره په نړیوال مزل کې پښې ښایسته کړي، قدمونه ښایسته کړي او د نړیوالو منشورونو د مخې د موږ سره تګ کوي، موږ هم ورسره تګ کوو. موږ هم هغه وساطت او وسالت او هغه نړیوال فکر او هغه نړیوال پل او هغه نړیوالو ژبې ته وروان یو او پرې باور لرو چې کوم کې زموږ د هېواد ملي ګټې او قرآني ګټې متضررینې وي، او هر هغه وخت چې زموږ هېواد کې زموږ قرآني ګټې، زموږ شرعي ګټې او زموږ ملي ګټې متضررې وي، موږ د نړۍ هېڅ یو خبرې ته هم آماده نه یو. موږ تر اوسه پورې دا نړۍ ته ثابته کړه چې افغانان ټول هر څه مني، خو د خپل وقار او د خپل عزت او د خپل ملي ګټو او قرآني ګټو نه تیریږي. تشکر. لیکن ثابته شي او دا دونه قربانۍ چې موږ ورکړي دا هم د همده لپاره که موږ نورې نړۍ په شانې د دوی حکومتداري ګانې په خپل هېواد کې منلی، خو نه به موږ تعمیرونه چاپوی، موږ به د نړۍ مترقي ترین هېواد وی. خو بس زموږ خپل غیرت چې هغه موږ ملي شهامت دی او زموږ په ملي ګټو او قرآني ګټو دی، همده موږ د نړۍ د مزل نه راارتولي. او دا معنا نه ده چې موږ په دنیا کې ناکام یو، موږ په آخرت کې هم کامیاب یو، په دنیا کې هم کامیاب یو. موږ چې د نړۍ دونه زبردسته ځواکونو ته په خپل هېواد کې د دوی ښکلې رامات کړي او ورمېږونه هم رامات کړه، نو اوس د دوی هغه پښتو خبرو ته هم تسلیمېږو نه. د دوی دغه نرم کتابونه او کومې د بې عزتۍ فاکولټي چې ویلي دي او کوم چې موږ ته چالونه او فریبونه جوړوي، د افغانستان ولس، ملت او ادا سیاسي قشر او جمع زموږ حکومتداران دې ټولو فتنو ته او دې ټولو د سایزو ته لا د وړاندې نه متوجه، او انشاءالله چې هېڅ یو ګام به دسې پورته نه کړي او هېڅ یو قدم به دسې وانخلي چې هغه د دوی په سر کې ورمات نه شي، د دوی په وینو زنګ نه شي. تشکر صافی صاحب. افغانانو سره نور څوک ازمیښ نه کوي او په ټکر کې دې نه واقع کېږي، د مصلحت لاس دې راوګوت کړي، د صداقت لاس دې راوګوت کړي، او دغه ډوپلیکیشن یا دوه مخی سیاست او بل مخی ځان ته سپین ګڼلی دا دې نور د افغانانو سره نه کوي. د پردې تر مخې یوه معامله او د پردې تر شا بله معامله، دا د افغانانو په خیر نه ده. بس موږ تمنا لرو د ټولې نړۍ نه د افغانانو سره محبت وکړي، افغانانو ته وخت ورکړي. دا شل کلن ټکور شوی او سوری شوی ملک اوس ضرورت لري چې په څو کالو کې دا بېرته موږ راترمین کړو. تشکر مهمانان عزیز از این که فرصت گذاشتن در برنامه با ما بحث کردین. شنوندگان محترم، از شما هم جهان سپاس که تا این دم شنونده برنامه بودید. تا برنامه دیگر، خدا نگهدارتان.